دوستانو دنیا په 1900 اتیاو ما صدې کې یو ډیر زیاته په ترقې روانه و چې په هغه وخت کې پیشن اوروج ته رسیدلې و. دغه وخت کې پیشن ډیر زیات و او نوی نوی ایجادات شروع چې دغه دور څوک یاد کې نو اوس هم وخاندي. خو ولې بل طرف ته د دنیا ځینې داسې ملکونه و چې هغه یې خپل بدترین وخت نه چې کوم دی تیرېدل. په دغه دور کې لاتینی امریکا کې چې کوم دی قیمتي ډیره زیاته شوې وه او تیل قیمتونه چې کوم و دا هم دوه ځل دومره زیات شو چې د خخه ملکونو ملای ماته کړه. قیمتي دومره زیاته شوه چې بهر ملکونو قرضې هم ډیرې زیاتې شوې او د ملک هغه نقشې هم بدلې شوې. لاتین امریکا سره د تیل اخیستو دپاره نه پیسې وې او نه د قرض ورکولو چې کوم دی کم پیسې وې او مکسیکو په دنیا کې یو داسې ملک و چې په 1902 کې دی اعلان وکړ چې دی بهرنۍ قرضې نشي ختمولی. په دې اوا سره لاتین امریکا کې یو رقم مایوسي خوره شوه او یو پسې بل ملک دیوالیه شو. په دې ویډیو کې به زه تاسو ته داسې ملکونو باره کې معلومات درکوم چې هغه اوس دیوالیه کېدو والا دي. دوستانو برازیل، ارجنټینا، وینزویلا او د دنیا زیات ملکونه داسې وو چې هغه د خپل دیوالیه کېدو اعلان هغه دور کې کړی و چې په هغه وخت کې دلته بېروزګاري، قیمتي او د خلکو زندگی چې کوم وه هغه ډیره زیاته سخته شوې وه. خو ماهرین وایي چې اوس 1.5 کاله بعد دغه دوران چې کوم دی بیا راروان دی. خو ولې دا ځل نور ملکونه دي چې هغه کیدلی شي؟ خو ولې اوس د دنیا زیاتر ملکونه داسې دي چې دغه حالات نه د تیرېدو دپاره چې کوم دی هر رقم منډه تړلې وهي او دغه حالاتو نه ځان چې کوم دی اوباسي؟ خو ولې د دنیا په ملکونو کې سریلانکا یو داسې مل دی چې دا دیوالیه شوی دی چې د دې ماشي حالات ډېر زیات خراب دی او د ایشیا نورو ملکونو ته که موږ وګورو لکه موږ به په دې وړو کې ذکر د پاکستان وکړو چې دا هم په دغه لیست کې شامل دی چې یا به دیوالیه کیږي یا دیوالیه شوی دی. لکه که موږ وګورو پاکستان کې د تیلو قیمت ورځ په بلې باندې زیاتیږي او همدارنګه دلته د هر شي قیمت دومره زیات شوی دی چې خلکو ته روزمره زندگی کې ډیر زیات تکلیف دی. د قرضونو زیاتوالی او همدارنګه په ملک کې د قیمتي والي د وجې نه لکه څنګه چې سریلنکا سره د پیس قرض ختمولو پیسې نه وې او دغه ملک دیوالیه شه. حتی چې دې سره اوس نه د خوراک پیسې شته او نه د دوایانو. چې دلته سماجی حالات هم ډېر زیات خراب دي او ماهرین وایي چې د دې حالاتو ذمهوار چې کوم دی د دې ځای یو نااهله حکومت دی چې هغه د مل د ترقې دپاره هیڅ اقدام نه دی کړی او مل چې کوم دی هغه نه دیوالیه شو. ماهرین د دې یو وجه بله هم دلته بیانوي چې دا د اوکراین او د روس جنگ حالات دي چې په دنیا کې دلته تیلو کمیرالی سریلنکا ډیفالټ شوه. نو په دې وجه باندې دی چې کوم دی دیوالیه شو. ماهرینو تقریبا 9-10 ملکونه ذکر کړی دي چې په هغه کې سریلانکا غوندې به دا ډیفالټ کیږي. چې هغه کې 15 ملکونه افریقایي ملکونه دي او ځینې شیعي دي چې په هغه کې پاکستان په ټولو کې په اول نمبر دی. دوستانو خبره که چېرته موږ د مصر وکړو نو مصر تر ټولو زیات غنم چې کوم دی هغه امپورټ کوي چې اوس په اوکراین او په روس کې جنگ دی. نو دا هم د مصر دپاره ډیره زیاته د خطر یو ډکه خبره ده. لبنان حالات هم داسې دي او ارجنټینا باندې چې کوم دی هم د ایم ایف ډېرې زیاتې قرضې دي او دغه رنګه افریقا او ایتوپیا ملکونه چې کوم دی دی هم په قرضونو کې ډوب شوي دي. پاکستان حالات هم داسې شوي دي که تاسو وګورئ نو یو ملک هم پاکستان ته قرض ورکولو ته تیار نه دی.